أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما او ويل مونگ آدم اسیگت اوستا بیوی په جنت کې ادواړه خوره دینا فراخه پابندی نه بغیر حيث شئتما کم دې جستا سو خوخی ولا تقربا هذه الشجره ادواله منی ذکیږي دی ونیتا فتكونا من الظالمين کني شی وتا سو د خپل برخه د کمون ګنا حيث شئتما پورې ویل شو ولا تقربا هذه الشجره لا تقرب قافره به قربان نزدیکی دو تویخ ادوالا من اس دیکھے گئے ہاوے شجرتا دے ونے تخ لغت کے شین جیم اورے ابن فارس رحمہ اللہ لکھی دی چا شینو والجیم والراو اصلان متداخلان دو اصل دی دا روٹے دا گرے و دایو بلکی ور داخلی او بازے د بازو سرا قریب کی گی نوزی داخلی گی یو بلتا نزدیکی گی پیوس کی گی مطلب دائے چھ دے لفظ کے بنیادی طور دو سیزون شرک تھی یو پیوستگی اور دویم علو بلندی وہ ستدا گورے نو عربے کی جہ دے سمرا مشتقات راجی نو ٹولو کے بعد آ بنیادی معنی موجودی ونے تولے شجر او شجر ہوئی خدا گے سانگ یو بلکہ نہ نوتی اب بلندے تمزی پور تمزی پدے وجائے تو شجر ہوئی قرآن مجید کے راضی چے فلا و رب کلا یؤمنون حتی یحکموا فیما شجر بینہم شجرا مشاجرہ مشاجرات صحابہ دا ڈیر زمنگ پخلو راضی لیکن مطلب میں شاید دیر کم خلق واقفی دونوں نے سانگے چکل یو بلکہ ورن نوزی کہ انسان برو خیجی او دے یو نے سکو نسی او دا خیال لائی چرا دارا فلان کے سانگ دا گمانے دائی پاگے نخو لگی چاہتا ہوئی جگہ تو نخو لگا او بیا کم دے چھ دنی ولے دے آگا لاس وہی وہی پاگی چرا شخ کا تھا نہ شاید چاغا سانگ نہیں تھا کہ بارے کے چدو گمان سات لو آگا ببل شاخیخ یعنی یہ بل کے نوتی داغے نہ نوتو دا وجے دا سر سکے او داریں گے دا ویخ چکم دینا دا جدا کی گی نہ پائے کے دا انسان نظر دو کا خوریا پدی بنیاد مانے دا صحاب کرام و دا آپس اختلاف تھا مشاجرات ویخ دبل چاہے تم ہوئی ایکم رفع صوت بھی کنا یعنی آواز پگی فیما شجر بین ہم چراغ اندا خود ٹول مسلمان و پمیز کرا جی خود صحابہ کرام غیتا مشاجرات دا ادب و دا احترام دو جو دے دا پارا چاہے انسان اس نہ غپی گی را غپی گی صحابہ و پبارکے رویہ نرمند ری ساتل پگار خلق سرا آغا سختے سر پکار دی کم چے قرآن سنت نے ثابت دی دیتا بڑا سسول نہیں پکار ورنہ زمونگ دین و برباد چی دا دو اصل دی یو پیوستگی ادویم بلندی رفات و شجرے تا شجرہ پا کم بنیاد دی ہو پدغی بنیاد ورتا ہوئی ابن فارس تغلی کلی دی چدے کے تداخل و شے بعض ہو فی بعض اور داریں گے علو و شے فی شین و ارتفاع دو سیزونا یوبل کے داخل عیدل اور بیاد آغی پورتک عیدل دیتے ہوئی شن جمرے شجر ابن جریر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دل تلکی الشجر فی کلام العرب کل ما قام علی ساقن
اخ لغوی معنی و بے شک، لیکن دا عرب اصطلاحی معنی دا دے سرا اغدارا چے ہر آغا بوٹے چے آغا پخپل ساق بانی اولاری پتہ نہ بانی اولاری نئے تا شجر ہوئی. بے آغا وی ومن ہو قول اللہ جل سناہو والنجم والشجر یسجدان. سورۃ الرحمن آیت شپگے میں دلیل کے پیش کرے دے چے نجم او شجر دوال یو زیر آغلی دی، تا شجر نا مراد آغا غنه دی آغا بوٹه دی چه دا آغا تنه موجودی پخپل تنه اولاری قطع نظر دا دینا چه آغا لو کره یا لوی دی خوچه تنه بی نیتا با شجر ہوئی. بیاوی یعنی بن نجم ما نجما من الارض من نبتن و بی شجر مستقل علا ساقن. نجم آغی چه آغا بوٹی چه پزمک خوری گی زیلدار چورتا منگوائیو زیلو والو بوٹے کمچ خوری گی ناغیتا بوئی نجم لکا کدو دے خربوز تربوز دی کیرا ککڑی وغیرہ دا سیزونا دیتا قرآن مجید نجم وی و دا غیبل تشجر وی. خود دیتا مطلب نہیں چدا دے استعمال دبل پزین کی گی عربی بسیط جبرا اور عرب کل کلا دیو سیز استعمال دبل پزے گئی کل کلا دیو حرف استعمال دبل حرف پزے گئی لیکن کل دان نہ پزے استعمال گی کل بے دان پمان راضی حروف جار دیو بل پمان راضی دا پدے خی خلقتا چتراز رانی شیچے وام بتنا علیہ من شجرت من یقطین. مونگ پاگا دا یقطین بوٹے راخے جو لوگ تو یقطین چتا سر سمانا کہ خدا اللہ یو تحقیق طلب سیز دے چی یقطین سے دوئی خو یقطین دا سی یو سیزے چا کچا خوڑی شی اگیتا دا پخول و ضرورت نشترے تاکہ یونس علیہ السلام چے کلا دا مئی دخلینا اللہ نجات ورگو نو ساحل پغاڑ وانے یو داس بوٹے اگر تمہیا کو اور خورے کے پاغوانے چاہ دا مچان و مقابلے مو کی لیکن آگا وجود کچش ہو اور چ کچا کچا آگا ام خوڑی سے دکشان خوڑے دیر پارا پختوں کی منہ سے رٹے گئے کچرے جی یقین زمون خلق ہو کدو تو ہوئے گا نا کدو کچا نشی ہوڑے بار کے ادا جان لے تحقیق طلب سیز دے ہاں نہ ادا وہ سمجھتا رہے رے کراچی ساحل مانشتا وہ سمجھتا رہے تا پہچان کی غلطی شیرا پہچان کی غلطی شیرا ادا وہ سمجھتا رہے نہ دا مختلف سی جو کارکنڈی ہو سیزی ہاں مختلف سیزو نہیں اگر داسے لوگوں دے گٹی دا گول گندر ٹھینڈے چیز آسے داغے پشانت شکل ہی دا رہے اور مالی دی دیکھ پڑا نہ پپیتا خو بوٹ کی بر کی نہ بر کی دا خدا سے جدا پتہ خورش رہے رہے لیکن حالات ہوتا ہم تو گورے بوٹ خدا آگا وہ نہ ہونا دا گیا نہ خبر تو دا چاہے وہ نہ دا لیکن چاہے کہ تمہارا سکت نش ترے چاہے تمہارا مدا پاتی شوئی دے مئی پخیر ٹکے دا دے ہونے تخی نہیں یاد نہ سلامات یاد ہے پخلے گئی پتہ یہ سڑی وہ تحقیق کرو تو اور پسے اگر دم سار ہو ماؤن مت تو خریر خا آرٹیکل پی کرو مزے دار ایک ماخبلے سے اضافے میں کرے گا چلتا میں لوگ بتا اس نظر کا منشا ابار کے وہ زموں کو دے دے کہ داغا مقصود نہ دے گا من کو شجارہ سے رفوائے ہو وہ صرف دام ہٹتا ہوئے چاہیے یقین بار کے اف کدو نہ رہے لگا کدو کاغا گھیا کدو یہ اور کدابل کدو یہ اس وقت ام نشی کھوڑے نئے اس کو نئے پفا کھوڑ نہ بار کے اف دا اعتراض چسو کو نکی چی داغے شجر تے یقین تے والے شجر وے لے آخم نہ جم دے گا نہ عرب دا دا یوبل پزے استعمال ہی صرف دک کا مطلوب ہو زمان نو ہر بیلدار بوٹی چی کمی
چغې ته یا خو مونږ سه لرګی مرګی اړم کو یا په ځمکه خور کو نو هغې ته اروی کې نجم وایي او کوم چې په خپله تنه باندې ولاړي نو هغې ته وایي شجر او شجره. دا شجره جمع دی او که نه واحد دی؟ جمع بیسا را دی اشجار. شجرات خو جمع نه را دی دی که نه او گو رای بیا کنسا لغت مغت نه گو رای تاسو منجد نه خواکی گه نه مقایس و لغت زان سر رو ساته اخو گو رای اس قرآن مجید دا فرمایی وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ. اول منگا گورو قرآن مجید کے تدے شجرہ دا لفظ استعمال کم کم زی کی گی پکم اکاو معنی کی گی ناول خدا زیرے کم کچھ منگ لگیا یو دیتا منگا عام او نوائیو عام درخت دا ولا تقربا هذه الشجرة تا قرآن مجید دلتم فرمائی لی دی او دا ارستو سورة العراف کے 19 آیت کم فرمائی لی چې دا دواړه منیز دی کېږې تاسو هذه الشجرة دی ونې ته یو مخصوص ونه د هغې نه منع کړل. کم خلک چې دا نه تسلیموي چې ګندې دا جنة الماوا و یا جنة الفردوس و یا د آخرت جنت و د هغې دا لومبنی سوال دی چې په جنت کې خو پابندی نه وي که نه چې کله پابندی نه وي نو په دې څنګه پابندی ولګې دی دا څوک چې تسلیموي چې یاو دا د جنة الماوا دی لیکن الله د دې دپاره ازمایشګاه جوړ کړه. الله کوي دا هغه کوم جنة الماوا ته چې انسانان د مرګ نه رستو ځي نو هغه د حساب کتاب نه رستو دا هغې څه بیا هلته کې څه نه وي پابندی نه وي دلته کې به د هغه د ځمکې دپاره تیاری د ټریننګ حصره راغی وو لہذا دا سوال هغې نه تسلیموي هغوی دا سوال له سره بې بنیاده دی درست نه دی. دې دپاره عام محدثین یا مفسرین د هغې حدیث نه مې استدلال کی اگر چې د هغې استنادي حیثیت ماته نه دی معلوم او یا شاید د صحیح نو حدیث هو زما ذهن کې نه وي هغه دا چې کوم خلق داسې وي چې هغې ته دین نه رسېدلی. نن هم دنیا کې ډېر خلق شته دی چې هغې ته دین نه دی رسېدلی ته دا خلق باج آخرت کیسه چل گئی دی با جنت ته ځي که دوزخ ته وځي. تو محدثینو زمانه کې خو ډېر داسې خلق و چې هلته دین نه و رسېدلی. تو محدثین د دې جواب دا کی چې الله رب العزت با د قیامت پر ورځ لکه دا خو قاعده دا چې تر کې مې رسول نه لېږلی تر هغې عذاب نه ورکوي د هغې دا وایي چې د قیامت پر ورځ به دا خلک چې الله پیدا کی نو دی ته بهلته یو نبی مبعوث کی خو ولېږي ورته د هغې به هلته ازمایش وشي او د هغې مطابق به بیا هغې ته جنت یا دوزخ ته ولېږلی شي. نو دا هغې پیش کوي په دلیل کې چې ګوره په قیامت کې خدای انسان احتساب کیږي هغې ته د عمل څنګه ویلی شي د ایمان دعوت څنګه ورکولی شي تو څنګه چې آخرت د خلقو دپاره امتحان گاه شو تو دارنګې هغه لومبنی جنت کوم کې چې سیدنا آدم او د هغې بی بی وه هغه د هغې دپاره امتحان گاه شو. بلکې دا یو سوال جواب دی عقلي سوزونه دي که نس راغې په دې باب کې نو بیا خو امن نه او صدق نه تر کې مې چې نس نه وي نو بس یو رایه ده بنیاد یې په څه شي دي نه قتل غواړي دا بوټی د څه شي بوټی اوس قرآن مجید کې او د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په حدیثو کې دا یې څه شی نشته دی چې کې مونږ ته دا پته لګیږي چې دا د څه شي بوټی او ابن جریر رحمہ اللہ دلته لیکلی دی لم یزع اللہ جل ثناؤہ لعبادہ المخاطبین بالقرآن دلالۃ علی ای اشجار الجنۃ کان نہیہ آدم علیہ السلام ان یقربہا. قرآن مجید چې کم خلق مخاطب کړی دی الله په خپل کتاب کې
هغې ته دا نه دي ښودلي چې دا کومه ونه وه. آدم علیه السلام د کومې ونې نه منع کړی شو دا قرآن کې نشته ده. دارنګې په دې سنس نشته دی چې نوم یې سو او هیڅ دلالت نشته دې دپاره. بیا وایي چې ولا علم عندنا بأي شجرة كانت على التعيين. اس دلیل موږ سره نشته دی په دې باب کې چې على التعيين دا کومه ونه وه. ذکا لأن الله لم يزال عباده دليلا على ذلك في القرآن ولا في السنة الصحيحة. قرآن کے اور صحیح حدیث کے تدے سے دلیل نشت. فان نا یاتی ذالق نہیں اوسڑے بدا رقم دینا بیان پس بنیاد مانے میں ہوئی دا مزاج زان لے جوڑ کے چدی اوسیس تعلق عالم بالا سری یا عالم برزخ سری پائے کے دا عقل پہ بنیاد خبر مکوے زمونگ دا مزاج ڈر گند شعر ہے دا خلق دا چپکول دا پارا خام خسو آئیو دا ذہن بدل کے دا اللہ دا آغا دا رسول پہ دین کے دا خپل طبیعت نا و دا مزاج نا خبر کول دا دینداری نا دا زیاد نا زیاد خلق بدا ہوئی جدا سڑے نا پوئی گی ویما دا کمی ولی زپوئی گا زم نا پوئی گا دا مزاج جوړول پکاري ځان ته یو سیز ما چې دلیل موجود دی قرآن و سنت نه ټینګ ده چې کله دلیل نشته دی خو عالم بالا سره تعلق دی موږ دپاره هغه عالم الغیب دی نو موږ څه شی دی کې د کوم ځای نه وایو یا به دا قرآن ښیي موږ ته یا به سنت حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث ښیي موږ ته چې کله په یو سیز کې نه د قرآن سے دلیل شته آیت کریمه نه حدیث ته به دی کې د کوم ځای نه یو سړی وایي دا فلانی شی وو وذلك علم اذا علم لم ينفع العالم به علمه. دا یو داسې علم دی چې انسان ته پته لګېږي چې دا فلانے بوټے ہو دا اسے فائدہ نہ کرے. وین جہلہ جاہلا لم یضرہ. او کہ اسڑی بے خبر ہی نہ ہو دا بے علمی کا نقصان ہو رکی نہ رسن. دا قصے نمر عام شوی دی چې هر ځای کې څوک خبره کوي نو سب وایي د غنم دانه وایي. دا هغه د فلاسفریانو هغه دروغ دي چې دروغ دومره ډېر وایا چې خلک په هغې باندې د رښتیا وګمان وکړي. په دې خلکو د رښتیا وګمان کوي چې دغه رښتیا ده میاس کې رښتینې خبره نه ده. حافظ ابن کثیر رحمه الله لیکلی دې آیت کریمه لاندې ما ابهمه الله فنبهمه. یو شی چې الله مبهم او پټ ساتي نو موږ لم پکار دای چې هغه مبهم او پټ ساتو. په دې باره کې ځان څه خبرې نه کوو چې دا فلانی سیزو فلانی سیزو یو ونه وه الله منع کړو. دا دغې غلطې رویې موږ ته کار وکوت ډېر لوی کار راته وکوت. بایبل چې تاسو راواخلئ نو په بایبل کې لیکلی دي چې دا د نیکې او د بدی د تمیز ونه وه. بائبل خو پیجنے تاسو کا د عیسایانو هغه کتاب چې راغی مصنف نه معلوم هغې ته بائبل مقدس وی او دا چاته علم نشته دی چې دا چا جمع کړی ده. چا چې جمع کړو نو مختلف بائبل وی نو هغې ټولې په یو میز کېښودې که نه انتخاب چې کی د علمی کتاب نه د علم په بنیادونو کېږي نو امیز خوځو را خوځو چې کوم ته سلور امیز د پاسه پاتې شوې هغه ناجیل اربا شو. دا د علم دشمنان دي هغې ته بایبل مقدس وي. دا طریقه نه ده کتاب خو توی دا د الله کتاب دی نو د هغې لپاره به دلیل پکارې. موږ وایو قرآن مجید د الله کتاب دی ولې دا تواتر نه معلومه ده چې دا د الله کتاب دی ته بل دلیل ضرورت نشته. دو خبرې دی بنیادی طور په دې سلسله کې یو دا چې دا تواتر سره ثابت دی او دویم دا چې سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی چې قرآن مجید په معنا نازل شوی. کم خلق چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت تسلیمی نه قرآن تسلیمی او کم چې دا هغه نبوت نه تسلیمی هغه قرآن نه تسلیمی. بدا ساده حقیقتونه دی. نن که یو سړی دا وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه واحد هستی ده
چې دا هغه په وجه باندې د قرآن پیژندګلی کیدای شي، نو غلط خو نه وایي، ولې غلط رخ ورکوي؟ دا صحیح خبره. قرآن که موږ د الله کتاب منو، نو تواتر عملی او دویم د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان ده دا چې دا کتاب په معنا دل شي، خو دا خبره هم تواتر سره ثابت ده. تواتر مستقل حجت ده، خلق پگی ہوئی تواتر پگی چارا اس طرح تاکہ اصول حدیث ویلی شرح نخبہ دے ویلی انتو پدے پوئے گے چہ تواتر عملی دار شریعت مستقل دا شریعت دا ثابت ولو مستقل طریقہ رکھ دا مذاق نہ دے جت سڑے مذاق اڑو گی یو مسلک یو کار کی تا پسے خان جدا بولے کے آتا تو جی بھائی تواتر عملی سر ثابت تھے نہیں دا تواتر عملی پک صحیح ہے یا کوئی یو سیز بدعت بھی داغ خلاف دلیل موجود بھی یو سیز شرک بھی داغ خلاف دلیل موجود ہی ناگے دا تواتر نہ ہوئی اخو باطل لو دخل کو کہ جہل لو جی مشہور دا دا دھوکہ گئی خلق سر دا راغی چھ کم قول لے ام دک کا قول زمونگا صوفیا اور راغستے دا بعض خبر حقائق خلق و تخیخ کر گوے دا لاغیم خیال لائے چدا دا نیکے او دا بدے تمیز دے دے علم تا دا نیکے او دا بدے تمیز تسے ہوئی لا تقربا ہاذے شجر تو کم چھ دے علاقوں کے پیدائش نہیں خود سادہ خبر اگڑے چ بے شک نیکی او بدی دا دو بنیادی سزون دی نیکی آگ خوئی دے کم چھ دے انسان تابی آگے تب یا منگ ملائک بھی وایو او بدی آگ سیز دے چاہے تب شیطانی قوت وایو دادا انسان منافی سے ظلم دیکھ منکرین حدیث چاہے تمنگ عمومی انداز کے پرویزیان وایو لاغی قول لگا دیکھ دی دا کم دے ناغست ادا خبر دی یا دا بائبل ناغست دا او یا دا صوفیا او دا قول ناغست دا صوفیا چے کم دے اکثر فلسفیان دی ابن عربی فلسفی دے دا فلسفیان خود اخبل فلسفی با بنیاد او دے بہتی ہوئی تو دیو جنا زمونگا بنیادی ایمانیاتو تو دیر نقصان ور گئی بے کچھ نقصان ور گئی دا نشاندہی کول پکاری جدا رائے غلط رکھ کافر مافر منگنا ہوا جو تھا خدا کا ورتا ہوا چدا رائے دیر فلان کی صوفی دا درست نہ دا غلط رہا نوار کے دا شجرے نا دا نیکے و دا بدے یا دا تمیز مفہوم اغستل دا اکثر و بیشتر ہوئے بالکل زمالاس کی کتاب دے دو غلام احمد پرویز لغات القرآن لگ دادا عبارت ہم ہو رہے بیاد ابن عربی تفسیر ہم ہو رہے تو قشیری تفسیر ہم ہو رہے تو سلمی تفسیر ہم ہو رہے تو تا تو پتہ لگے گی چپدے عبارت کے اداغی پہ عبارت کی سری یو ابن العربی دے اگر سر الف لام نے مالکی دے ابن عربی چراش نہ دا مالکی نہ دے دا صوفی دے ابن العربی دے ابن العربی دا 933 صفحہ دا دویم جل دے کے لیے کہ قصہ آدم در حقیقت نوع انسانی کی تمثیلی سرگزشت نہ تمثیل لے حقیقت نہ لے اس کا تپو سے یہ تمثیل دلیل سر ہے یعنی یہ اسیز مانے دا قرآن و حدیث نے دلیل نشتا نستاق اللہ سے اعتبار دے انسان اپنی تمدنی زندگی سے پہلے ایسی حالت میں رہتا تھا دے آدم لمنے انسان نہ گنی مطلق تو دے نو عینم آدم دے کہ اس کی ضروریات بہت قلیل تھی اور سامان خورنوش بے افراد تھا اس لیے ان میں باہمی افتراق و اختلاف نہ تھا استدلال کی کان ناس امتوں واحدہ یعنی پان ناس و پادم کے فرق نشتا کان ناس امتوں واحدہ ٹوکھرا گیا ڈالا سم سلم اس کے بعد جب انسانی شعور نے ذرا ترقی کی تو اس نے تمدنی اور معاشرتی زندگی شروع کی اس سے مختلف افراد اور اس کے بعد مختلف قبائل کے مفاد میں تصادم ہوا اور اس تصادم سے باہمی اختلاف افتراق پیدا ہوا وما کان ناس الا امتوں واحدہ فاختلفوا نو انسانی پہلے ایک ہی جماعت تھی لیکن بعد میں انہوں نے آپس میں اختلافات شروع کر دیے
یہ مطلب ہے فلا تقربا حاضر شجرہ سے، دا دا قرآن تفسیر دے دا چدا بیل مخلق نہ دا باعل مخلق چدا اگوری اب کم دے درسی بیچارہ گن تو دی سزن لکھ خبر رکھ لے زمنگا علماء کا دی سزن خبر اگستے دا حالات بدا سے نہ رکھ نہ ادھر ہی دی بس یہ سو مسائل لے غلط منظور میں انگل خبر رکھ چامین بل جہار دے رف الجدین دے کرات خلف الامام دے انہیں صاحب بابا کے حیات و ممات دے نبی دے ملا مسئلہ یہ دے ٹول زور پہ دے مسائل وانی تیری گی او کم چی اصل کفر دے ناغ خلق و تمخ دے نراز دے یا بورس چی آگئی خزی سویلی دے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک چی دمونگا عدالتی نظام خواہ وقت کے برباد شو چی کلا سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا تخپل حق ملونش انصاف ملونش دادا سے ملک دے پاکستان حال لا کہ قانون امشتر ہے چکم خلق د صحاب کرام و حت کی بزتی کی داغی سزا تعین شتر تو سیدنا ابوبکر صدیق خلاف کے دا سے بکواس کی یو بنی آدم نا سردا فکر نہیں سے کم دے ناستے اور دینا وسے جڑی دی سزن توجہ کرے خدائے ہم خلق مر کرتے آ گئی کا نا چکلا داسی کتابوں نے اشترے باقاعدہ چاغا د صحاب کرام و اغلاط ثابت اور تاریخ تبری اور دغا شاہ نور و کتابوں کی چکم سزنا بے بنیاد راغلی اغیل شہرت ور گئی داسی خلق بخود پیدا کی مالا بوز یو کس یو کتاب رو لے گا ماحول آلستر نے بار کہ ہو 30-35 صفحے میں لست رہے گا ہندوستان کے سوگرے ندوہ کے اگر یہ کتاب لکھ لے رہے ہو پائے کہ اگر دا صحابی چ صحابو دا تعریف کم تاسو کرے غلط یعنی من صحاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کم تاسو جوائے دا تعریف غلط تھے اور داغیر پار اگر سباد شواہد بھی آگے پیش کر لی دادو ندوے سو کا عالم دیکھ نا ابھی دگا دگا چلے کم کور دبو جا کے پردہ اڑتا ہوگا ہاں جال والا اب یاد دے دیں چکے مبار دگا تھا دروازہ رہا ویدا با ادھر لو آر درگ ویدے لگے وہ دروازہ جوڑ کے داغی سے جوڑا کے ویچے کم تھا دیکھا جوڑا کرے تجاز داغے دگا دا بے منگ لگا تھا جوڑا کرے پے کے اغدا ثابتی چ بعض احادیثوں کے اصحاب و رسول اللہ کے اسم الفاظ راضی دا دلیل دے دے خبر کہ دا صحابیہ کا تعریف کم جتاسو کہ غلط ناخر سوکھ دے تو رحیم یار خان کی کتاب ہی نکل رہے بنیادی جوابات ہی کر رہے دا سزن دا کموں کے چمنگ انخت یوں دا ٹھیک نہ دین ڈیر نازک مرحلے نہ تیری دے دا پا دو خیار تو ضرورت ہے اور سمے جب ضرورت ہے کنزل ضرورت نشتا تا نر میں جب چاغا دلیل سرا خبر منی اور دلیل سرا خبرہ رت گئی منگتا دے ضرورت ہے مباحثے ضرورت مناظر ضرورت نشتا بل اصل کمے چکم منگ نہ کی ناغدارے چمگا گا نوی نسل تا ام اس پتہ نشتا مشران تو اس پتہ نشتا لیکن کشران تو اس پتہ نشتا علماء لگ اخبل فریض و پیج نہیں ہوتا بحسنا دا کم جدو قادیانہ نبارک کی دی پرویزیان و پبارک کی دارے کنزلوں کے نہ گئی داغی استدلال دیو داغی جواب دیو خی اخبل شاگردان دے دا دلیل پا بنیاد وان مسلح کی دلیل دے عورتوں خی کنزل دے عورتوں نہ خی اشتعال دے نہ پیدا گئی داغی نتیجہ کی جگڑی کی گئی نہ دلیل پر بنیاد دے خبر کی حکومت نے خپل ذمہ دارے پیجنی دخ اول دا ویل دل تمنگتا چ شجرہ سے تو وہی دگ تو وہی یعنی ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ دیکھنا تم سب کی اصل ایک ہے اس لیے تم نے باہمی اختلاف افتراق پیدا نہ کر لینا لیکن عقل خود عقل خودبین یعنی ابلیس نے عقل خودبین یعنی ابلیس نے
جو ہر فرد کو اس کے ذاتی مفاد کا تحفظ سکھاتی ہے، برعکس عقل جہان بین کے، عقل جہان بین ملائک و توئی، عقل جہان بین دے ملائک و توئی داغا فلسفی دے کم دے دیمن عربی کتابوں کے موجود دے آگا عقل چاہ دنیا بھی نہیں ملائک کا نا ملکوتی صفات دا سر سید رائے دا سر سید رائے دا خدا خپل فلسفہ یارا انداز کی نکل جو پوری نو انسانی کے تحفظ کی فکر پڑتی کرتی ہے انہیں انفرادی مفاد پرستیوں کی طرف مائل کر دیا اور اس طرح یہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے، یعنی آگا عداوت تو ابلیس اور دا آدم لے دا رنگ ور کر لے. لہٰذا اس مقام پر شجر سے مفہوم انسانوں کے وہ باہمی اختلافات ہیں جو ان میں انفرادی مفاد پرستی کی وجہ سے پیدا ہوئے ہیں. تو شجر سمان شوا آگے اختلافات کم چی دے انسان و پاپس کے موجود نہیں. قرآن چدا فرمائی چ ولا تقربوا هذه الشجرة سمان بشی اس دنے کے و دبدے د تمیز و نخواط بنو اور نزدیکی گئے پدے ہم پو نہیں شدہ تو سویل والے اشجر نہ ادا مراد نشی گئے تو نیکے تمیز دا خو ضروری دے دا بدے تمیز ہم ضروری دے یو سڑے چتیار نہ پی جنی آ رنا سو پی جنی یو سڑے چ گناہ گاری نہیں پی جنی آگا پاک دامنی نہیں پی جنی یو سڑے چ خیانت نہ پی جنی آگا دیانت داری نشی پی جن دے تو تا تو سنگ فلسفہ دستا چلا تقربا ہا وے شجرا دے شجرے خالم اور دے یعنی دنے کے او دب دے چکمونا دا خوال بن اور دے دا بنس دا کہے نصب کہے دا تو قرآن مطلب ہم غلط ام دا تفسیر کم چدہ کر دے دے آیت کریم والا دے بیان القرآن کی یو نمون وانے مت دھوکہ کی گئے چلتا بیان القرآن کم چے لکھ لے دے محمد علی لاہوری قادیانی قادیانے دے اگر مولا تانوی دے کتاب پنم کتاب لکھ رہے بیان القرآن پائے کیا غم دا لکھ لی دے دیکھ دا سزنا پیدا کیا دا اللہ پتہ کار نہیں کی گی چی او سڑے دا قرآن خدمت کی او اگر دا خپل علاقی یا دا خپل زمانے دا بدعی فرقو پتہ نہیں لگی دا بدعی فرقی دی فتنی دی خودل غوالی خلقو تا نیو دا شجر دے چی قرآن مجید کے داغی نم خونش ترے لیکن د نیکے او د بدے د تمیز ہونا دا نہ رکھ لکھا جموں گا قدیم مفسرین کمچے پ تفسیر پوئی گی خداغی رائے دارا چے اللہ پدے بانے سے دلیل نہ را لے گلے نہ پسنت د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دے سے دلیل اشترے چدا سو نہ رکھ منگا ڈا تسلیم ہوں نہ چدا د نیکے او د بدے وہ نہ رکھ کہ دے چاہتا پتہ نشتہ تیرا کم نہیں لگے گا خدا مسئلہ دے مل کے رکھ امنگ بار بار ویلی دی دیو سڑی وق خوگی گی کر تب دیا گا ڈاکٹر لے بولے چاہتا میں دے علاج کہیں گا نا عجیبہ خبر دیو سڑی سپلے اس لی گی دا بھائی ترکان لوڑی دار آل جوڑا کر عقل کل ازان جو اکڑے تب دنیا پوئے گی بس ٹھیک تو پوئے گا پاگے مان ستا دین سرسوے مارا تو دین پا بارے کی دیا گا سڑے خپل اظہار رائے ہوگی چاہتا دین ویلی کہ نہیں سڑے خپل سوچ کے نہیں تھا آگے سوچ نہ چکا نتیجہ ہو سی نہ تو دلال ہوئی بیا دا سمرا ڈلے چلے عمل کے دا سے جوڑشی ہوئی تھی یا نئے نئے مفکرین پیدا کی اگر دا سے آرا اور کئی چاہ قرآن و حدیث سر متصادی بھی دا بولی راغی خپل فکر دے کہ پدے کار کے دے دا وحی نہ بغیر نہ اللہ با حق ہر یو انسان لخپل کلام را لے گلے چدا والا سنگ استاخ ہو گئی یہ تشریح ہو خو ہر انسان کے دے طاقت نشتا ناممکن نہ تو نبوت ضرورت ہم پدے وجہ پیش شوے دے چدا اللہ پا کلام یا داغت کلام پہ وضاحت ہر سوک نہ پوئی تو دے دا پارا یہ ادا سے بنیادم پکارو چداغ عقل دا ٹول خلق نہ ڈیر وے اور آغا عقل العقلاء سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو داغارہ خبر واجب بولے تھے بھائی دویم اشجرا دے استعمال را دی دا کھجوری دا پارا کھجور تاغیر دا پار استعمال اللہ کی دا شجرا
سورت ابراہیم کے 24 آیت کے راضی علم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلها ثابت وفرها فی السماء. دا کما ونا دا شجرۃ طیبہ ناغا محمد علی قادیانی دا دلیل کے پیش کرے دا چگورا قرآن کے دا شجرے تو یہ دا شجرے تمثیل چکم دے نو دے ورکڑے دے کھجور سرخ دے نہ معلوم شوا جل دا کہ دا نیکے و دا بدے دا تمیز ہونا دا لیکن دا کم استدلال ہے اور ڈیر عجیب و غریب استدلال ہے. صحیح بخاری کے حدیث راضی سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہ فرمائی کنا عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگا ناس تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرا ناگران تپو سکو چاخ برونی بے شجرتن یودا سے ان رات و خے چہ مشابے و داغ مثل مثل المسلم دا مسلمان پشان یو ون ادا داغ حیثیت کیفیت ادا مسلمان پشان توتی اکلہا کل حین بیزن ربہا خپل میوے اگا ہر موسم کے ور گئی نخپل رب پیدن ولا تحت ورقها او اگا خپل پانے نغر زیخ پانے نغر زیگ دان فوقا فی نفسی انا نخلا زمار لکی رال الجدا ہو کجور رخ کشر دے اللہ فاہم ورگی واضح کشران لکھ خو کشر اللہ عدب کو البکاری امام بخاری دا حدیث کم دے لکھ لے کتاب الادب کی لکھ لے کتاب العلم کم دے خواہدم رو مفصل نہ دیکھ دا کم چیز ہے دا کتاب الادب کرے اور پدے وجہ لی کرے دے چہ کشران تو لگ ادب خیر چہ بک بک نہ گئی اب بعد خلے کہ دی کشران ٹرین گئی چہ فلانے ادا سے ہوئی تب اور دا سے ہوئے کستا خلاف اگر نور ٹرین کی خپل نہ بیا دادا مناظر مسئلہ رکھا مناظر مگر خل کو سر مکشر تدا چل خیخ داش پیدا ہو یا کالا چمنگ کم تیر گڑی دیا دادا گئے تعلیم و تربیت نتیجے را کم سر جمنگ اس مخلوق چیوز ہے کہ اسڑے خبروں کی نو کہ اسڑے داغے مخالف تو ناغ سے دلیل ملیل نہ پیش گئی پسا کا شران او باش سنگ جے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسے او باش تلی وہ وشتے آگا تعریف کیوں دا سے کر دا کم نسل ہوں گے تیار روح دس طریقہ نا دا حس علمی طریقہ نا ادب خود الغواڑی تو لباؤ تھا بولے بچو تم ادب خود الغواڑی اگئی مال رہا تھا ہمائے جدا پلار میں وہ بکری صدیق خاموش تھی جی بولے ہوئے بے دبی دا فلما لم یتکلم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی النخلہ دے دوڑو دینوں میں بالکل اغست رہے چاہے ابکر عمر دوڑا ناس تو دین جواب ان کو زپوشم چی دین نہ ہوئی نہ ورزی اللہ ہمائے ندی ویل پکار رسول اللہ علیہ وسلم فرمائل دا کجور رخ چکل رخ پل پلار سر رو تم سیدنا عمر سرا نمائل یا بتا وقا فی نفسی انا نخلا زمالے کے راغلی چدا کجور رخ نما تاغویل ما منا کان تقول ہا تاول ہونے پکار دا چدا تاویل نما اور تویل چتا سنو ویل بیرا داغو فرمائل چلا کنتا قلتا کانا حب الی من کدا و کدا کدا تاویل وچ فلانے فلانے شیر تو دا مادر فلان کی مال نہ بہتر وق تو پلار ہم سوچتا ہو گورگا یہ دا پلار آغا اولاد نہیں خوق عمر آغا اولاد نہ خوق چاہے پیسے گٹھے آغا اولاد خوق دے چاہ پہ قرآن پوئی زمونگا ہم دا ذہنیت تھے زمونگ ذہنیت خدا ہے چدا بس گئی پیسے دو گٹی بیا ودا چل گوں دا ٹک دے چاہ اولاد ذمہ دار رشتہ دا چاہے دے پیسے گٹی پخپل اخپودی بلاڑی لیکن دا زمونگ چکم روی رخبل اولاد سرا دا 100% غیر شرعی دا بار کے فاحان ڈیر مسائل لاسی جڑی گی بیا پہ کے زماز اور ڈیر درد مند ہم دے بازی سنو باندھے اب ابل سے وقت ہوا آئیو ان شاء اللہ دلتا اصل عنوان لرا زکر نا
ناوی ما منانی الا انی لم ارکا ولا بابکر تکلم تما فکرہتو ما پدی وجا دا خبرو نکلا چه تاسو ابو بکر صدیق دا خبر نکولا نو ما بدو گنل چه زیو ویم اس پدی حدیث کے تو سو چکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثال پیش گئی دا مسلمان مسلمان داغ حیثیت سرے کشجرت ان طیبہ قرآن جس فرمائی شجرات طیبہ سے توئی کجوری توئی اصلحا ثابت و فروعہ فی السما سے مطلب دے دے عقائد بے مضبوطی اصل عقائد توئی دے بڑا ڈاماڈول نہیں دو ٹوک عقیدہ وئی چ اللہ واحد لا شریک دے کدبل چا دلاس سے شے ثابتی کی داسی تے بدے یا معجزہ یا کرامت ہوئی الوہیت بن ثابت ہی دے چل اصلحا ثابت خوبون باندھے یا پکسو باندھے عقیدہ نہ ثابت ہی داخل کو دو ہے دو ٹوک عقیدہ ثابت ہی پ قرآن مجید اور آئے حدیث بانے چاہ متواتر پلان کی پخوب کی پلان کی عقیدہ دا خبر ازان سر کی رکھ تو دین پ معاملہ کے دا نہ پکاری فرو حافظ سما دا اعمال لکھ کم خلق چ توحید میں ناغذان سپین باز گنی گیا چماتا گناہ سے نقصان نہ رہ گئی دے با اینی ٹائم دخپل رب مخ کے متوازی دے با عبادت کون کی فرو حافظ سما سنگا چکجور ہنس کے گڑے رہا نہ دیا پ مشکلاتوں کے مصائبوں کے ہنس کے گڑے الاڑی اور دے بد اللہ رب العزت عبادات گئی تو ہوتی ہو کو لوہا ورقی بدار وقت میں ویخ پلے سمر رہا تو منگ استاذ محترم شیخ سید عبدالسلام رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تو دے مانے چمنگ تو کول آگا ورکو لے نہ کول موجودی بھی میوے دا دے اتیان بمانے موجودگی جگہ کجورار زمانہ کے میوہ نہ کہی بیا ماؤ قتل اللہ باپ کی جتاسو اور اتیان لان دمارا تعویل کر دے قائل میں حوالم قتل اتیان کجورار وہ میوہ نہ کہی دے میوے ار موجودی تو چوارے پہ شکل کے دلوندے کجوری پر شکل کی دوچے کجوری پر شکل کی تو ہوتی ہو کلحا کل لحین ہر زمانے کے عرضے موجود ہیں مطلب آئے مسلمان دا مفید دے دا ہر چارا پارا اور دا فیدے باہر زے موجود بھی دا اللہ مثال ورکی دا مسلمان لیکن قرآن مجید دا صفات دسی شویلی دی دا کلمہ طیبہ نو کلمہ طیبہ کا شجرت طیبہ دا پشان دا پاکی ہونے دا مزیدار ہونا قرآن شجرات طیبہ کجوری تو دے باپ کی وہ موضوع حدیث ہم نے کہا نا چے اکرمو عامتکم النخلا نخپل ترور خجیر زمنگ ترور کا نا سا زمانے کے دا اچھا علامت ہو نہیں بتا اچھا والا خجیر زمنگ ترور خجیر مانے کجور ہے کہ نا دارا ہے بنوسیان جب یعنی کجورہ زمنگ تروڑ دا دیرا پا رہا ہے روایت تے چھے دا سیدنا آدم کم خمیر تیار ہو و دا غیب باقی حصے نا یو خو سید ہوا پیدا شوی دا بھی یو دا نم نئی وسپے پیدا شوی دے دا اسرائیلیات تی درو و دا یوی حصے نا چھے کم دے زمنگ کجورہ پیدا شو نا کجورہ چونکہ دا آدم علیہ السلام دا غیب خمیر نا پاتے شوی دا لہذا زمنگ تروڑ دا دا کسی دی بس خلق کئی قرآن و حدیث پر سوزن حل کئی نور سا علامات تو خیر کا نا سا علمی خبروں کا منگ و تسلیم گو نبار کے کجورا دا بہترین چیز ہے عرب کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کے دا عام بکے دے وہ سمجھتر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چخپر لور سیدہ فاطمہ لکم جہیز ورکڑو نپے کی اور تکیا وا حشو حالیفن چپے کے دن نا دا کجور دا گودا ہوتا نا وہ سو خلق پتہ نہیں کسی سور گئی دریم کجور قرآن وہ نہ چکم قرآن استعمال کرے دیا کرے دا اگے تم گا حنزل وایو حینن زویلام حنزل سیدنا حنزل نوم پدا کی بنیاد دے گا عرب صحرا کے پاتے کے دل کا نا وہ چھ معشوم بسنگ پیداش نہ گیر چا پیر پہ ہو کتل کمبوٹے یا ہونا ہر سے جی بسا گنم پہ اور تپا درمی حنزلہ کا نا پوش کسی سید خدا انداز خن رہے مجھے دار نہ سید نا حنزل نوم پدائی حنزل پا بنیاد ماندے حنزل تا منگا طب کے اندر آئے نوائیو ترخہ اندوانے چھوڑ دوئے
بلغونی دان لشیر شیوان آخر نمار کنڈے جدا سے داغا ٹھائی لگا مار کنڈے جدا سے جدا مار کنڈے کا مالکونگ نہیں لگا یہ تو مالکونگ نہیں بھائی آج جدا سے جدا دا اندرائن حنزل دا ڈیرا ترخی اور دا اکثر دا میدے بیماروں کے خاص کر دا شوگر اور دا دا میدے کے دا کم چنجی سے پیدا کی دا سارو دا پارم دا استعمال ہے قرآن مجید آگے ذکر ہم کر رکھ دا دا نارنج پشانتی خدا نرڈے ترخی وہ مسل و کلمت خبیثتن کشجرت خبیثتن او جو تو ست من فوق الارض ما لها من قرار چغر او کلیشوی د زمکی دا سر نخ دا شرک یاد ای دا شرک او دا کفر مثال کشجرت خبیثا دا اس بنیاد نہیں او کہ یو حق پرست تا دا کفر یو دلیلو خیالا پا منٹو نکے والی دیکھ دا کفر بس دلیل دا شرک بس دلیل سلورم دا زیتون ونا قرآن دا غیر تذکر کی سورۃ المومنون کی و شجرتن تخرج من طور سینا ادا خود ایر شیر قرآن مجید کی سورۃ النور کی راز یو قد من شجرت مبارکہ زیتونت لا شرقیت ولا غربیہ ان گرت زینو کے دارا زید دارا برکت ونا رکھ عمدہ سورۃ ابراہیم کے 26 آیت پنظم عربوں کے سون ادا سے وے چداغے پانے بے آپس کے مغلے اور داغے نبا وور جوڑے دا قرآن داغے شجر ہم ذکر گئی عربے کے مرخ اور عفار دادو قسم وہ نہیں دی مرخ اور عفار داغے شنے پانے بے ابل سرا مغلے سانگے دور پانو ذکر ہم شترے پانو ذکر ہم شترے اوس جدید تحقیق دار اعتداد تقریباً اوسم دا سے وہ نشترے اگی ہر وہ نیتا امدک ہوئی بولے کلوروفل چپرے کے کم مادرا قرآن مجید تدیرہ پار کمایت ویل رسول تو یاسین کی 80 آیت الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارن اخضر او شجر دادو بنیادی سے دنو دنو شجر پاور دے اور کلوروفل اخضر دے سینسی نقطۂ نظر باندھے دا دوارا سزونا آپس کے چکل ملوشن راغا اور کئی ویا خدا گئے مسداق دارے چے سڑے عربوں کے یا نور و بائے زینوں کی اگوری نو بازی اونی پا غر کے آگا سوزی دلی پائی ستن در مندر نہیں راپ رہی ہوتی آگا سوزی دلی نو مطلب دائے چے دار کلوروفل مقدار کل دنور پا وجہ بانی ڈیر شن دا وہ رکھ لی آگی تحقیق دا کرے واللہ علم کم سائنٹسٹ دے پہ تحقیق ہوگی سمرا ادھے زنگل ہوگا جگہ لگے اگے بھی داد دغی وجہ چکم مقدار دے شن آگے شن مقدار بانے چ مسلسل دنور شو آگاہ نے پریوزی ناگر دے جائے تو رسی چاہ پخل غور واہ لے دا مشاہدہ بھائی دخل کو ذکر قرآن مجید دا بطور عام دلیل ذکر کرے رہا مخکنی مفسرین زموں کا دغد وہ نے اخلی مراد مرخ اور عفار دغد و مراد اخلی چداغے سانگے یا داغے پانی اگے بدا چکماک کار کہو بکرے بشان اخل کو بداغے نا غور اغست اب فیدہ بیت اغست سورۃ یاسین کی خدا ویلی دی اور قرآن مجید پر سورۃ الواقعہ کے افرائی تم النار التی تورون آیا تاسو داغ اس اور پبارے کے سوچ کر رہے کم چ تاسو بلوئے آن تم منشا تم شجرتا تو دی بوٹے تاسو پیدا کرے الوے کرے ام نحن المنشیون او کنے مونگ دے پیدا کرے ان کی الوے کرے ان کی ہو دا شجر آگا دے بعضی استادان مونگ دے دا دا ربڑ وہ نہ دا ربڑ دام دوے نہ حاصلی گی دا درے تفسیر دے یو دا پخوانو خلقو دے اگام دا غی دا مشاہدے مطابق یو د سنو خلکو چې ځنګلو کې دا کم اور لگی دا د دغې خاصونو لگی او یو دا چې دا ربړونه کبار کې فرس چې دی خو داسې ونه ده دا الله د قدرت علامت چې دا ونه د شنه او بلی بدے کې دغه پہلو دی دا نور انسانی مشاهده را کوي د خلک چې کومې نتیجې ته رسی دی
خو قرآن چې دینه کم نتیجه باسي ناغه قتل پکار دي نحن جعلناها تذکرة و متاع للمقوین مقوین مسافر دوی مونږ دا اور د دنیا دا جوړ کړی نصیحت او دا متاع دی د مسافر دپاره یعنی مسافر ځنګل کې هغې ته دا قسمه ونې ډېرې ملاویږي د اور د ګرځولو ضرورت هغې ته نه پیښیږي لیکن قرآن وی دا تذکره ده تذکره په دې چې دغه اور بل شي نو ته پای باندې سکې مختلف سیزونه پای باندې پخې تپشتې حاصلې د آخرت هغه اور به څنګه قرآن د موعظت پهلو مخکې کړی دی شپږم زقوم چې کوم دی زقوم قرآن مجید دا هغې شجرې هم ذکر کړی دی سورۃ الصافات 62-63-64 کې اذلک خیر نزلا ام شجرۃ الزقوم آیا دغه میلمستیا غوره ده او که نه ونه بوټې د زقوم یو مفتی صاحب دی نو هغه وي سټرابری چې کوم ده که وي دا زقوم دی پوه شو ټول آیتونه یې په دې لګولي لکه سټرابری شی ونه خر مفتی صاحب له پکار دی چې هغه لږ دنیا کې ګرځي که نه وګوري خاندان د سر نه یو نه دی ته باید ځینو خاندان یو وي که نه سټرابری جدا سیز دی زخم جدا سیز دی او بیا چې کله یو سیز ته حرام وې نو حرام آیا ته د اجتهاد په بیس ویلی شي یو سیز ته هغه علم څه شی دی خلکو نه د حرام د پاره خو د قرآن قطعی آیت پکار دی نه لګیا دی پای باندې بلا شی کنځلی کړي خلکو ته جب هم ډېر مزیدار ده د کنځلو نه علاوه له بل څه نه ورځي ما چې د هغه بنې بیان کم اورېدلو نو پای کې هغه عیدی صاحب پسې لګیا شي و چې دا حرامیان لوی چې د یو سړي خوله دومره خراب وي دوی سره څه کوي دی خلکو سره ستا په خیال شریعت د دې اجازت ورکوي چې یو ناجایزه بچی تا هغه مړ کې کم شریعت د دې اجازت ورکوي نو که یو سړی د هغه حفاظت کوي نو د ده فتوا دا چې دا جی حرامیان لوی انا لله و انا الیه راجعون دا خلیج ولې پیدا شوی دی په دې عام مسلمانانو کې زموږ د علماو په منځ کې د دې قسمه خبره ده وچ په بل څه طریقه رد وکړه کنه هغې لیکلي چې قتلوی ما دلته کې واچو نو دې په دوه ګناهونه کوي چې کار دې هم غلط کړی دی اوس یې قتل هم کړه وکاش تا حدیث ویلې کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پادری ویلې تاسو اورېدلی حدیث اسوما کې او مور ورته خیرې کړې ده نه حدیث وی تا اورېدل دا هغه جرم سو دای سړي بدکاری مو کړله او چې کوم اولاد پیدا شو هغه قتل وکړه نو بس هغه سره رسول شو دا کیسې څه کوي حدیثو کې ته یو کار کوي یا م کوي یو څیز طبي کراحت ته پایه کې یا نه دی خو داسې لهجه او خلک نه استعمالې دا علما لهجه نه ده زقوم دا ونه ده بوټې ده انا جعلناها فتنة للظالمین انها شجرة تخرج فی اصل الجحیم دا یو شجره ده راخیږي په څه شي کې ته جهنم په ویښ کې کوي د خلک یې دراس کفارم سوال لا کے وجہ جہنم کے مندر آخی دی وہ اور نہ رہے وہ پور کی چنجی میں وہ نہ خبرے دا سمندر سمندر تا وہ ریڈکس نہ رہے گی دا سشے دے تا یہ چنجی دے اور کے پیدا کی تا خلق مشاہدہ رہے یہ نہیں دا اللہ رب العزت طاقت خود نہیں چیلنج بولے الله سے کمزور ذات خو نه دی د الله طاقت هغه نشي چیلنج کېدی څنګه چې هغه فرمایلی ده ټیک دسته خپل عقل هر سمه چلوه ده ته به څنګه دا جوړی چې په جهنم کې هم ونه راخیږي ما سوا د دې خبره چې ته دا وایې چې الله العزیز دی الله قوي دی الله غالب دی که نه بل څه شته ده سر عقل نه به د اجړانو ته برګی جوړ کړی داسې دی نه غنیغه کې عقل پرې ده قرآن او حدیث چې کوم دلیل پیش کړي بس هغه دلیل ده هر ځای کې بس عقل به مخه کړې دا شپږ قسمه ونې شوې اومه د هغې معنی ما دلته نه لیکلې ما بیلدار درخ لیکلی وانبتنا علیه شجرة من یقطین سورۃ الصافات آیت 146
تا کوم چې وختي تاسو ویل زقوم ناغایو آیت کریمه د سورې صافات 62 نه 64 پورې ده. یو د سورۃ الدخان ده ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم، سورۃ الدخان آیت 43-44. بیلدار ونخ یعنی زیلدار ونخ، موږ زیلانگی وایو پښتو کې. امبتنا علیه شجرتن من یقطین، سورۃ الصافات آیت 146. اتم ببول کیکر جوړ دو عربی کے تا اسمر ویخ سمرتو سین میمرے وڑتے. لقد رضی اللہ عن المومنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، اللہ داغے مومنان رضا رے چیغی تاثرہ بیعت کو دیو ونے دلان دے. دا کم ونوا دا حدیثو کے داغے ذکر اشترے جدا دا کی کر ونوا. بار کے خدا تک قسم ونی دی قرآن مجید دے ذکر کر رہا. ولا تقربا هذه الشجره، التک مطلق ہونا وا اچا تے علم نو چدا کما ہونا دا دوالا منی دے کے گئے دے بوٹی دا. فتکونا من الظالمین، ظلم سے شیرے اخو عام خبر دا وضع شی فی غیر محلی دے اسیز دا پارا یو مناسب زیرے خلق اغا داغ زین واخلی او داس زی کی کیری چار آگے دا پارا مناسب نہیں، یہ تو ظلم سپلے دے دا پار دی چ انسان اگر خپو کے واچے خو کہ یو سڑے سپلے را واخلی او پسر بانی کی گی گرزی دا غشان مدا ظلم نا لغت گئے دا ظلم ہوئے. تاسم ظلم مکوے ہاں اشیا چکم دے مناسب زیبان نگ دے ماتاست مخی ولی یو سرائی جا تحقیق دا دیگا خود آگا مخی تا سی اوٹ پٹان کارنو کہ نا شیر چپ کتا دا سنوی نو بجاڑی جدا سکی دا مڑا ہر یو سیز پا خپل خپل زیب کی خود الپکار دے کلچ انسان ترتیب نہیں عادت تا تحذیب نہیں عادت دا کہ علم نرازی دے جا گلماری لیکن عالم نہیں. محقق دپارا شرط اولین دارے چ دے استدلال بانم پوئی گی دے ترتیب ہم پیجنی چکم شے کم جا کے خود پتہ ظلم ہو لفظی مانا دا غدا لیکن دا لفظ دے دا ازداد نہ کلا دے مانا کمے راضی او کلا دے مانا زیادہ راضی. قرآن مجید کے دے لفظ استعمال دیر ظاہر آغل دے آغا بس در در گورے اذان پہ پوئے ویخ. اول قصوروار کیدل، قصور کمی دے گا یہ خود پختو قصور دے گا نا پلانے قصوروار دے گا قصور ہو جدا سے دے قصور جدا سے قاف سواد وورے قصور کمے دا کم آیت چمنگ وایو. ولا تقربا هذه الشجره دی بوٹیتا مور نزدیکی گئے فتگونا من الظالمین کنی شیبا دا قصوروار نا مجرم نا قصور براشی ستاسو برخ و کمش ستاسو برخ و کمش. عمدہ شان سورۃ الانبیاء کے راضی ہوا تھے آیت کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین زد قصور وارنم ما خپل کمے کر رہے کمے دائے جتا مات دا ہجرت کول نو ویلی او زما خپل خیال داو چنا مخکنی پیغمبران بتلل نو گندی غیب دا خپل اجتہاد پا بیستلل مانا قصور دا غشے نور ظلم نہ رشے. یونس علیہ السلام خیال لاؤ چکلا با قوم تا پیغمبر دین پیش کو قوم بو نمنو دا اللہ عذاب برا گئے تو پیغمبر بگندے بغیر دا اذن الہی نہ باہر تو دا دے یو اجتہاد دے میں اس کی خبر ادا سے نو خبر اداو چی دا عذاب رات لو نہ رستو با اللہ اذن ورکو آگے اذن نہ رستو بیا نبی وہ تو تاچہ ٹول تفاسیر ہوگا رضائے ودا غزے تھا اختلافات ماتے دے کے ٹول معلوم دی خدا خبر ہے چکم دا دا بہترین خبر دا روغ خبر دا. اس بنا دا قرآن کے دا مزید تعویل ضرورت ہے نبا سیدنا یونس علیہ السلام گناہ گار ہے ناگا لڑا واقع وشو تالوس تے دا چھ خسنے کی رو خو تو آگا
دریاب تو غردول شو مدحض شو خسنی کرا و دریاب تلڑ دریاب کی میو خوڑ اغال تک آواز کو چلا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین داغ ظلم نہ دے کم چ انسان پبل جا گئی عام مفسرین دلتا کے دائلے گی چ ظلم دو قسم ہی یو ظلم علی الغیری یو ظلم پخپل زان باندھی دے تو گناہ نہ ہوئی دا اصل کے داغ شوا دخپل قصور او دخپل کمے اقرار کول چ زما علم کے دا کمے ہو ما خپل اجتہاد کو دے دے کہ ماتر اجتہاد ضرورت نہ ہو کل دا دا اجر و ثواب کمے تو اجر و ثواب چ کم شی ناغے تو ہم ظلم ہوئی ولا تظلمون فتیلا پتا سو بعض ظلم نشی کولے ستاسو اجر ثواب بنشی کول کمولے دا فتیل برابر کلے دا راضی دے نقصان کولو پمانا باندھے ضرر ور کول نقصان کول لیکن سورۃ البقرہ ستاون آیت گئی وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون دی مغل سے نقصان رانا کو لیکن پزان بے ظلم کو سیچے اکڑل من سلوا کے شیطانے اکڑلے نور دا اللہ احکام اگے پامال کرل اللہ پہ نعمتوں نے بند کر اللہ پما ایسا زیادہ ہوگو جمع ایسا کمے ہوگو نقصان ورکو نظان لے نقصان ورکو بل راضی دا دو شرک نے علاوہ نور گناہ ہونا تو شرک دپار ہو ہم رستو آئیو خو نور عام گناہ ہونا کبائر چکل انسان اگر کئی ناگے تو ہم ظلم ہوئی مثلا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه چاچے دا کارو گو نو یقینا نغه پخپل ځان باندې ظلم وګو کار نسم مراد دے گناہ کبیرہ فمنهم ظالم لنفسه سورہ فاطر کے راضی دو دیر شاید کے مخکنے آیت من يفعل ذلك سورۃ البقرہ 231 سورۃ الطلاق کے جگہ آیت تے اگر نسبتا واضح دے وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ دا واضح ہے یو سڑے چاہ دا اللہ دا حدود نہ ووڑی دا اللہ حدود مات کی نو دا پزان ظلم کو مطلب دا چ گناہ سڑے گئی نو دا ہم ظلم دے یو آغا ظلم جور دے چاہ اللہ دا زان نفی گئی ایک سورۃ آل عمران کے 182 آیت کرا دی وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ اللہ حس ظلم کو ان کے نرے پابندے گانو باندھے رام مخیم ویلے دے بار بار اللہ تولے نفی کی دا ظلام چاہ ظلام نرے نو دے یو جواب مسئلہ راضی کی دا لی کر دے چونکہ عبید جمع دے پدے وجہ ظلام ویلے یعنی بندگان ڈیر دی نو پر ڈیرو بندگانو بانے ڈیر ظلم کو ان کے نرے سمت لب پہچا ظلم کو ان کے نرے زمنگ استاد بھائی مانا دا کولا چن دے اللہ حس ظلم کو ان کے پابند گانو مان دے یعنی کلا کلا دا دا ظلام سیغا فعال سیغا دا راضی دا نفی دا وجود دا بارخ حس ظلم کو ان کے پابند گانو مان تو بار کے دا دا ظلم و جور پا مانا وان استعمالی گی بلا دے مانا دا خلق بے وجہ قتل والخ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا چاچے دا کارو کو یعنی ظلم کو قتل کو نو قتل چ سڑے کی شریعت والے اجازت نہیں ورگڑے نو دا ظلم دے دا عدوان دے سورۃ بنی اسرائیل کے 33 آیت کے راضی وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ پر کے دا مختلف معنی دی اللباب کے تاسو کہتے ہیں قاموس کے ہم سے پٹے پر منگے جمع کری دی نور کار الحمدللہ باندھے تکمیل مراحل ہو گئے کتا کا شے پورے شنو ڈیرا حد پورے وا دا تفسیر و پہلو انشاءاللہ مخل راش وہ دلتے کہ اللہ رب العزت کم آیت سے زمگ زیر بحث تے نو پائے گئے سیدنا آدم او سیدنا حوا دوارت ویلی دی چلا تقربا حادہ شجرہ دوارا دے ونے تا مور نز دیکھے گیا حکم دے دا اللہ نہیں کرے دا نہیں دے تحریم دا
تنزیح دا تدا لبیا جنگ دے خلقو مونگا دے جنگ کے نوزو بلکہ مونگا اسباب گرو دا سیدنا آدم علیہ السلام چاغنا دا خطا ولی شویدہ ناگا وجہ بہ انشاءاللہ بل درس پہ ہوا ہے اجمالی دارا کم چ قرآن مجید سورۃ الاعراف کی لکھ دی اور سورۃ طہٰ کی لکھ لی دا دوارا سورتوں نہ دیرا پارا قتل ضرور دی چ سیدنا آدم علیہ السلام اگنا دا اللہ خبر یہ رشو ناسی چکل او جرم کی اگلا سزا نشی اور گول یو سڑے کا روجہ کے پیر بان روجو خری ناگت روجو خور نشی ویل دے وجنا د سیدنا آدم علیہ السلام یا د سیدہ حوا قرآن و حدیث پدے باپ کم خاموش دی چلوم بنے وہ نہ چاہ خوڑ دے رہا پدے باپ کسی نشت چکلے او باپ کے تو قرآن و حدیث سے نہیں اور خبر داسمانو نہیں نہ دار چاپ وینا نہ ثابت ہی گیا پتم خاموشی اختیار کسے ایسا لگے خر بول کسے ماگا چاہ اسرائیلی روایتی اب یاد عبداللہ بن عمر بن العاص یاد عبداللہ بن عباس یاد کعب الاحبار پا واسطہ راغلی مسلمانان تا نہ اسرائیلیات پدی بنیاد نہ سہی گئی تا دو صحابہ چما نمونہ واغستل دی خیال ساتے عبداللہ بن عباس عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہم ددی پذریعہ بانے تفسیر کے اسرائیلی روایات راغلی دی اور قاعدہ دارا چ دو صحابی د شان نزول سره متعلق کم تفسیر وی هغه مرفوع تفسیر صحابی مرفوع دا مطلب نه چې صحابی هر تفسیر گند مرفوع ده نه مطلب بلکہ هغه مطلب دے چې تفسیر د صحابی چې دا غی تعلق سبب نزول سره ای نو هغه حدیث حکمن مرفوع او بیا یو روایت د دی په ذریعہ راغلیا اخلص مخلص نور ځای کې نشتا تو محدثین دے باپ کے غی جدا و قابل قبول نہیں زکر دی اسرائیلیات اخلی رواج مندلے دے خلقو انور تفصیلی اسرائیلیات بانے ماں کلام کر رہے مقالے پہ مشترے کتابونوں کے مشترے دے مختلف قسم نہیں یہ بھی اسرائیلی واقعات آ گئی چ قرآن و حدیث اگلی کے لیے لیکن قرآن کتاب دبا کرے واقعہ جو ہے اسرائیلی واقعہ نا اسرائیلیہ ٹول گمراہ ہے نہیں دا غلط ذہن جڑی خلق بعض اسرائیلی واقعہ دائی چاہے قرآن نکلے در حابیل قابیل خبر ہے چی تک قرآن مجید نظر رکم دینا اخذ دا اللہ خود لے دا آگے نرس تو ڈیر دا سے واقعات چاہے آگے تعلق بنی اسرائیل سر دے اور اللہ رب العزت خپل کتاب کے اگر ذکر کر لی بعض دا سی چاہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پسیح حدیثوں کے ولی کدا کہ برگی والا اور دڑون کسے بتا رہے دلی صحیح بخاری حدیث نہ اور اسرائیلی کسے رہا یاد آگے غار والے کسے چاچے پخپل و عمل نو باندھے وقدو باندھے اللہ تو وسیلے نہیں والا ٹولوایا تھا سورا دغم اسرائیلی روایت خبر ہے چکو ہے ہمیشہ پورا کرے دغ دویم قسم شو درے ماغ دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغے پبارہ کے فرمائی لا نصدق ولا نکذب کم جسنا نبی داود حدیث تھے تا حدیث رو باسے اور داغے لائیں دا خطابی قول اگو رہے اگر آئے چھ دے کے آغا سزنا مرادوی چھ داغے تعلق دا بنی اسرائیل و تاریخ سے رہے مذہبی مسائل نا یعنی بنی اسرائیل دخپل ذات پا بارے کے اس خبر گئی دخپل ذات پا بارے کے اس خبر کوم نو کخ کوم نو ام زان لے کوم او کبت کوم نو میزان لگوم نو کہ دغے سلسلہ کے عغیث خبر ہے کئی دا سے ناگر اغستی شی داغے منگا تصدیق اور تکذیب نہ کہو لیکن زمون خلق ہو جا کہ میں کسے کہی دا اسرائیلی یادوں پہ خواہ قائد ثابت ہے تو قرآن خلاف کے ہاروت و ماروت تذکرہ گئی تو قرآن پہ خلاف کے دا سیدنا داود جرائم خیخ تو قرآن پہ خلاف کے دا سیدنا سلیمان جرائم خیخ دغے اسرائیلیات ہو گمراہے دی نبار کے دا سزنا چ آدم علیہ السلام او کا حوا دا و نمخ یو خوڑا پدے معنی سے دلیل شرعی نشت دا ہم بیان ہے خلق دا ہم بیان ہے چی شیطان اسمان تسنگ لڑخ دے خور اخکل دے دے کڑی دے دے کڑی
موږ ته پینډی شیخ القرآن مختصر یو خبره کړې وه چې زه یو تعلیم تو کاریږم تیو زره مدرسې نه نو چا کله خپله بستره تړي نو په تړلو تړلو کې هغه څوک ګمراه کولی شي که نه شي ګمراه کولی ملګري خو یې سړي سره که یعنې داسې خو نه چې بس بالکل هلته کې ته ورته یو ځا دی سمدستي وځي کډه کوډه ورا غونډی نو دی چې روزي نه دی دوه درې کسان ګمراه کولی شي شیطان دا وسوسه اچولې ده بس قرآن وسوسه لهم الشیطان ویلې نو موږ دا نه وایو چې دې دینه وسوسه واچوله دا خو بیا غلط کار شو دغه تعویل دی ډېر بهتر دی چې هلته یې وسوسه واچوله هغه چې کله راکوز شو سیدنا آدم علیه السلام نه مخکې راکوز شو او د هغه وسوسه پخېده د رب لوس ته یېر شو او بیا د شیطان قسمونه ورته م یاد شو چینی لکو مال من الناس حین او بیا د انسان لالچ می چې تاسو به جنت کې ټول مر پاتې شي او دغه اسباب چې هغه یو ځای شو آدم علیه السلام ارتکاب وکړ د دې خطا بدا کې وجوه ته قرآن خول تو پدے وجا چونکہ اسباب دغدی لہذا د ظالم مانا و آغا نکے کمچ عام عربی کے دخ تا دلائل دیدی دا پارا چو مونگا دخپل مانے دا پارا تائی دو گورو چو فتکونا من الظالمین کنی شے بتاسو دخپل برخی دا کمون کنا تک چی یو سڑے پا غلطے بانے خطان یو کارو کی آتا ظالم نشوے لے لغی گو تا اور ویلش زیب اس کی اقول قولی حاضر استغلال مسال مسلم Well, I'll start now.